چې د مخامخ صفت وروسته غیبت کې دغه دوست په وي د اصل نه که چا وې صاحبه کوي ناورې نو ماوره نن یو څو خبرې کومه ښه سوچا او لکه سپی به په کوڅه کې په غپا وي او خان خو پرېږده خطرناکې وي چمچا مننه لکه سپی به په کوڅه کې په غپا وي خان خو پرېږده خطرناکې وي چمچا او بې غیرته یار په مثل د اجلا دی اجلا چرته ټینګولی شي مورچا مننه بې غیرته یار په مثل د اجلا د اجلا چرته ټینګولی شي مورچا او ای یارانو اوس مې ځکه تپوس نه کړي بنده کړي مې په یار باندې خرچا او ای انور هسې نه چې هلته ګیر شي دا عمل ګورئ صفا وې سپرچا پلار په باره کې راته دغه نظم ویمه لږې واورئ چې پلار د بچي دپاره خپل هر یو ارمان خاورې کي پلار د بچي دپاره خپل هر یو ارمان خاورې کي او بس د بچي د کامیابۍ دپاره ځان خاورې کي او زوی چې زلمی شي نو بیا نوم د بابا جان خاورې کي غریب دیاړي کوي د خلکو ستغې سپورې هم وړي غریب دیاړي کوي د خلکو ستغې سپورې هم وړي او په اتیا سل روپۍ د خوړ نه ګېډي پورې هم وړي او په مزدورۍ له پاسه څه خبرې نورې هم وړي په زوی تعلیم کوي په خپله در په در ګرځېږي په زوی تعلیم کوي په خپله در په در ګرځېږي او دی غم له نه ورکوي غریب به سر به بر ګرځېږي بچی به مور ساتي په خپله به نهر ګرځېږي ځان سره سوچ کوي پټکی به مې د سر جوړ شي ځان سره سوچ کوي پټکی به مې د سر جوړ شي او زه خو مزدور یم خدای به لوی افسر جوړ شي او یا انجینیر به شي او یا به غټ ډاکټر جوړ شي الله ته جاړي چې د ده نه ښه انسان جوړ شوی الله ته جاړي چې د ده نه ښه انسان جوړ شوی او د علماو بزرګانو قدردان جوړ شوی ارمان یې دا وي چې دی حافظ القرآن جوړ شوی خو زوی کمبخته چې زلمی شي نو نخرې شروع کړي او په نه خبره به د پلار سره لانجې شروع کړي بعضې کارونه خلک ډېر بې اندازې شروع کړي په ځان پوهېږي نه هر چا سره جګړې به کوي په ځان پوهېږي نه هر چا سره جګړې به کوي او د خوشو تشو سره ګرځي هم نشې به کوي غریبي نه کوي د خان ملک پیښې به کوي دا بې غیرته بیا د پلار نصیحت هم نه مني مننه دا بې غیرته بیا د پلار نصیحت هم نه مني او د مور جزې او بې وسې مینت هم نه مني غفلت کې پروت وي او زره انسانیت هم نه مني د مور او پلار د ارمانونو جنازې وباسي زوی نالایقه چې د خپل څادر خپې وباسي مور پلار مجبوره کې د زړه نه یې خیرې وباسي بیا یې یوه ورځ سمه نه وي د ژوندون په لاره بیا یې یوه ورځ سمه نه وي د ژوندون په لاره او په زندګۍ کې بیا لاړ نه شي د سکون په لاره همیش روان وي دا کمبخته ملون په لاره بیا په ځان پوهه شي خو وخت پې د بهار تیر وي لاسونه مروړي خو په ژوند باندې وار تیر وي او د چا اقرار ته وي محتاج خو اقرار تیر وي د دعاګانو ژبې بیا نه خوځي خاورو لاندې د دعاګانو ژبې بیا نه خوځي خاورو لاندې او ستا دا ژړا او فریاد بیا نه رسي خاورو لاندې یو ورځ به تا هم الله ونسي د خاورو لاندې نو د مور او پلار قدر پکار دی په دنیا باندې بیا پس د مرګه نه درنېږي په ژړا باندې خدای خپه کېږي په ایمان په دې غوغا باندې نو انوره بس که نور د غم بیتونه مه جوړوه په سوي زړه باندې مې نور داغونه مه جوړوه په زوړ پر هر د چا دوبار زخمونه مه جوړوه په زوړ پر هر د چا دوبار زخمونه مه جوړوه